چې دا وای ته غندې رالې زمونږ درې کسان پکې شهیدان شو زه پکې مالیلی شوم په چپه پښه باندې مالیلی یم زه نور د وطن دښمنانو څخه دا غواړم چې یو موټی شي او د افغانستان سره یو ځای شي نور دې وطن کې جنګ نه غواړو سوله غواړو ارامي غواړو او ډېرې خویندې او ډېر ورونه یې شهیدان کړل ډېرې خویندې کونډې شولې نور بس دی دا جنګ نور جنګ نه غواړو سوله غواړو سوله